انا غين كاركيا غاخد الموبين ده شكر مراد او غين كارنا كي دير زرب مرداريكي. بالكل بالكل امريكا ورتا بيا بيا مليون دولار وركي كان بس انت عمري بس دي ودم مبين خوخوانم بازن گرده بالکل اچھا کیا کمانڈو کس چودنے کے لیے ہوتا ہے لیکن مسجد میں لونڈے بازی نہ کرو صحیح ہے نا ویلکم ایوریون شوق ایتا غیل کو کار کی تمہاتا دیسے کاری چیتا کونہ نہ داور کرنے تگا سے کہا اس تا سٹریٹ سٹریٹ جاتا کار ویلکم نو پیغمبرانم جنہ کیانے غوالی دیخو مشکل دادا کنا مسلمانانی دی ہاو آر یو آتی کو بگرام کیا گئے کپنی رامنڈی کیا گئے یو کوست خدای پاک درته جوړ کړی ده مشکل دا ده چې کله تاسې په مسجد کې الکان غیئ دغه پرابلم ده که نه بس دغسې به چې د مبین به دغسې غول خوري مونږ به هم دغسې پسې راجګېږو دستانه فل ټایم ویلکم ایوریون ما خوله ډېره د سپی زو قرآن کې درته ویلي چې الکان مېږئ خو زه هم درته وایم قرآن هم درته وایي چې الکان مېږئ زه هم درته وایم چې مېږئ خو تاسو خو یې په مسجد کې الکان غیئ د ما نوم ورکئ پوه شوې نو د اسلامي امارت د مور په دا کوسو رومنډه پوه شوې اسلامي امارت ته دې ووایه چې منډه د فلسطین پوښتنه دې وکړي د امریکا خیرات خواره له امریکا نه د اویا اویا میلیونه ډالره نه اخلي نو دغسې درته وایم دغسې درته وایم